د نن ورځې دوه مهم خبرونه. لومړی، افغان ښځینه هنرمند د کابل ته راځي، د فحاشي لپاره خارج خو د بزرګۍ لپاره افغانستان. غزل عنایت د افغان ځوانو ښځینه هنرمندانو له ډلې څخه ده چې حجاب او کړو وړه د اسلامي اصولو سره په ټکر کې دي. د طالبانو د واکمنۍ په حاکمیت سره له هېواده ولاړ او اوس ترکیه کې ژوند کوي. هغې تازه له خپلو انځورونو سره چې نسبتاً حجاب یې پکښې مراد کړی لیکلي چې غواړي د روژې میاشت کې کابل ته ولاړه سي او روژه هلته د طالبانو تر واکمنۍ لاندې تیره کړي. په داسې حال کې دا ښځینه هنرمند افغانستان ته راځي چې پر کابل اوس هم طالبان واکمن دي. او بل خبر هم دا چې ادریس ستانکزی وایي رولا غني مې خپله د هېواد له سقوط څخه مخکې د تیښتې په حال ولیده. ادریس ستانکزی چې د افغانستان د پخواني ولسمشر محمد اشرف غني سلاکار وو او وروسته د کورنیو چارو وزارت ارشد سلاکار سو، وایي چې د خپله رولا غني ولیدل چې د تیښتې یوه ورځ وړاندې یې نورو میرمنو ته امر وکړ چې دفتر یې خالي کړي. دی وایي چې د اشرف غني تیښته د هېواد له سقوط څخه مخکې له مخکې پلان سوې وه، خو خپله پخوانی ولسمشر اشرف غني وایي چې له هېواد څخه د ده تیښته پلان نه بلکې د هېوادوالو د سر او مال ساتنه وه. هغه څو ځله هېوادوالو ته په ویډیویي پیغامونو کې په دې اړه څرګندونې کړې چې د هېواد سقوط پلان نه بلکې د هغه مجبوري وه. قدرمنو لیدونکو، ډیره زیاته مننه چې ویډیو مو تر اخري شېبو وکتل. تاسې د ادریس ستانکزی د دغه څرګندونو په اړه څه نظر لري؟ خپل نظریات را سره همدغه ویډیو کې کمنټونو کې شریک کړي. او د لا زیاتو او په زړه پورې خبري مطالبو لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړي. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت او ښې چارې. د الله په امان.